سورۃ اللیل کې د عقیدې فرق کوي. دلته څومره مثالونه ذکر کړل چې نور او سپوږمۍ ندي برابر، شپه او ورځ ندي برابر، اسمان او ځمکه ندي برابر، نیکی او بدی ندي برابر، نو مؤمن او کافر کوم ځای برابر شو؟ سورۃ اللیل کې اوس د اعمال ذکر کوي چې عملونه جدا جدا دي. بسم الله الرحمن الرحیم واللیل اذا یغشا، گوا د شپه کله چې پټ کی مخلوقات، والنهار روز اذا تجلی کله چې ښکاره کی مخلوقات او روښانه شي. او چې الله پیدا کړی دي نارینه او زنانه، دا پس گوا دي ان سعیکم لشتا، چې تاسو عمل جدا جدا دی. ولی لکه شپه او ورځ څومره جدا دي، نارینه او زنانه څومره جدا دي، نو دقه تاسو عمل جدا جدا دی. څنګه؟ فاما من اعطى، هغه چا چې د الله لپاره وخت ورکو، مال ورکو، ځان ورکو، وقف کو د دین لپاره، واتقى او ځان یې بچ کړ شرک نه، وصدق بالحسنى تصدیق وکړو په کلمه توحید، فسنيسره لليسرى موږ به اسانه کو د تلار د جنت. کډیره ګرانه ده خلکو ته ډیره ګرانه ښکاري شي، د توري نه تیره ده، د ویښته نه نری ده، د اوبو نه نرمه ده. الله وایي نه، دته به موږ اسانه کړو، پلن سړک به ترې جوړ کړو. هغه چا چې بخل وکړو هېڅ ور نه کړو، نه مال نه اولاد نه خپل ځان، هېڅ بخیله. واستغنا او ځان یې بې پروا وګڼو چې زما هېڅ حاجت نشته دی. وکذب بالحسنى او تکذیب وکړ کلمې توحید، فسنیسره للعسرى دته موږ د جهنم هغه لار اسانه کړو. اگر که هم ډېره ګرانه ده خو به دته به هغه اسانه یې که نه. دا د الله شان دی چې وي هر یو سره زه مدد کومه، که څوک هغه په نه دي نو هغه ورته اسانومه. دته بیا د جنت دا لار داسې ګرانه ښکاري چې خدای پاک پښمني ده به څوک پاسي. دا وایي ډېر ګران کار دی، دته دا ګران ښکاري او موږ ته دغه کار ګران ښکاري چې دا دې څه کوي نو چې خوب یې نه یې بره ختلي استن کې ناست دي که نه، څومره ګران کار دی. للعسرى وما یغني عنه ماله اذا تردى، نشي لري کولی دنه د اعمال د دوست شي که دی هلاک شي. یقینا په موږ باندې هدایت ته الله وي او زموږ دپاره آخرت هم دی او دنیا هم ده. فانذرتکم نارا تلظى، ومې یرولې د هغه اور نه چې لمبې به وي، نه داخلېږي هغې ته هېڅ څوک مګر بدبخته اشقا. هغه بدبخته کذب وتولى چې دروغجن یې که قرآن او مې سې ته نه واړم. وسيجنبها الاتقى، ډېر بیرته به د جهنم نه هغه پاک انسان اتقى، الذي هغه یؤتي ماله یتزکا، چې خپل مال ورکوي او خرج کوي او ځان پاکوي د ګناه نه. یتزکا او خپل مال پاکوي د حرام نه. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، او نه د یو تن د سره څه بدله چې ګنداري بدله پوره کولی شي. نه، دغسې بې لالچه خلقو سره احسانات کوي، لکه ابوبکر ولګېد او بلال یې واغسته نو بیا یې ذات کو، نو د هغه پکې څه فایده شوه؟ خو هغه یې د ظلمونو نه خلاص کړه چې ابوجهل او دې خلقو به راښکو په کاڼو کې. نو ابوبکر واغسته او ازاد یې کړو. دې ته مال ورکول ویلی شي، دې ته ځان پاکول. الا ابتغاء وجه رب الاعلى، مگر د پاره طلب د رضا د رب خپل چې ډېر اوچت دی. ولسوف یرضى، او زر ده چې د انسان به د الله نه رضا شي.